شغالان څنګه بولي آی بیا نه ګیټار نیولې واره کوه موږ په دې وجه نه راغلي ستا په رنګ باندې خوله مې د سړه غاړه د موږ په توګه دا خو لکه ناجوړه پسې دی څنګه خپل برټونه د یېر لکه پر جام سپای پروت ډنګره کوټري یې پر چمپ لنګه د ارنایي غوایه په ټوله د شاره ګډه شوې د ارنایي خدای کلفي خوري ټولې غټه خندا ده پر ځای سپینده داسې کمزوري سپی خپله ساعت خلاصو سکاول سپی شمسي نیولی غټه غوایي جاوي شوی ته ښه ګپه که ستا باغ کار نه کړي کوټ ورځ دا په دا مخ پر دا ټال کړه د شا لخوا څټه وخت یې بل مخ جوړ دا پر سر ودرېږي په دا کونه کې لاسونه ورمینځي او ستا خپله غټه د کراچي د چرس کې وړکې څه کوې د غیپې دروند دي او څنګ د ماڼه دي کونه دي د مسکین دی او اوس خوله د دوی سپره ده لکه د روزاني پړنه یې څه کوې د روب سپی ډکې خوري په زړه کې له ځانه پړنه جوړه کړې ده په یوه اختر په بل اختر خوږې چکې د روب سپی ډکې د دې کار چې غوښ راړي په ورځو سره ګایي ودی نه پښې راپوځي بل بیا ګوره بل هم د کله خوا د لوی مخ د باډر صابون ته څنګه سوی لکه د انجوز مزانې پښې سره بیا ګوز اچوي دا ښه پزه لکه په بکراوي زبان لاکه الوی غوږونه لکه د رخشې دروازې چې خلاص پرېږدي خپله خوله د یېړ لکه موټر چې خالي ټایر لاستر ته وګوره عجبه غټه پزه د ما چې خستګې تېره ده په زوره مه خانده خولې د غټه د په منځ کې د غول سړی او ناجوړه سره کې دا نه خوري د کښې بوه لکه د نجونو راډۍ د یم خلاص ځای ته دي په پټۍ کې باندې په زوره مه خانده غاښونه د روي چې بیا باندې خرابه شوی ناجوړه سره شرلاک کړي د کراچۍ اوس یې پام کړي